سوک ام زمنگ تپوس نکای دی مالی دا خلق کی سوک زمنگ تپوس نکای دی وے من زان غریبانان سوک زمنگ تپوس نکای سوک من لچرتا دللا پنوم باندی وڑوڑے نہ راوڑی ابئی ابئی دادا خبری مال ابئی سنا سنا پمل اس سکول دے جو والے ہستا خوری من گور دے گلی مون تے سو سن لا کے روپے راس نہیں دی مو سمجھ جان نے غریب اوف کے میں بہی مرگ ملے دا مل مل تڑلی وینا دچی افکی میں بہی مرگ ملی دا لیدا جانان میں نا پخلا کرونا دا حال ویلو ویلو سے منشتا دگیلو ڈکا ڈکا زڑگے بطور بسم اللہ الرحمن الرحیم زیم سراج اللہ کوتوال لور دیر تلاش کلی کی موجود یم پ تلاش کلی کی دہاغ درمند کورنۍ سره ناست یم چې څلور کاله مخکې شپږ کاله مخکې د دوی پلار چې کوم دی دنیا نه تللی دی او د دوی په سر باندې د هیچ چا سی نشته راځئ دغه کور هغه ستونزې هغوی هغه ژوند هغه ستاسو شریک کوو چې راځئ هغه واورو ترور دا راته ووایه ځي چې ستاسو د کور بامبیل ستاسو د کور چې کوم رزق روزي ده دا څنګه چلیږي چېرته یا چاله لوښي وینځم یا چاله زګۍ جارو کوم یا چاله څه مزدوري وکړم نو څوک راله څه سړه راکړي یا راله توده راکړي نو د خپلو بچو لهیې راوړم کور ته نو اوس بیمار یم د ګردو دقشن اپریشن مې اوس کلی دی دا مې درېمه میاشته چې اپریشن مې کړی اوس چا لږ کارونه هم نشمه کولی دې بچو له ګرځېدی هم نشمه دې بچو له چېرته تلی هم نشم څه وله راوړی هم نشمه خو بس رزق دی الله پاکې راله راکوي د رزق نه راته هېڅ دغم نشته رزق راله الله راکوي خو بس دا واړه بچي مې دي دقشان د سکول جامې نه د سکول پیزارې نه کتابونه نه نو ماته جاړې په جړه شوې زمونږ جامې نشته اختر راشي د دېو جامې نه د دېو پیزار نه ماته جاړې وې مور زمونږ پیزار نشته په چانو کې واړه ګرځي په کوڅو کې وړو ښکلې جامې اغوستې دي ښایسته سپلۍ په خو کې دي زمونږ نشته او ماته جاړې نو ښه دام غټ خفګان دی ځکه چې بچي مې دي زه پرې خفه کېږم اطمینان دي واړه بچي مې دي زما ځان ته دقشان مجبوري ده مخکې به د خپلو بچو له وګرځېدم سبا مې وله راوړه راټول به مې کړه سبا مې راوړه اوس نه څه راټولولی شم نه چېرته تللی شم بیمار یم بس د یو الله پاسره ناست یو دقشان کرایانې رانه غواړي بیلونه رانه غواړي خو دقشان د یو نه قرض کړی د بل نه قرض کړی پردی خلک یې رانه نه راکوي وایي ته کونډه ښځه یې غریبه یې وایي ته به یې موږ له د کم ځای نه راکوي خو بس لکه خپلو خپلوانو ته د ترز وي ته د ماماز وي ته یو ته بل ته ووایي موږ وایي موږ د قرض راکړه او خیر د بچي مې واړه دي ماشومان دي دا بچي به مې اخیر غټ شي داسې به ټول عمر واړه نه وي وایي ستا بچي به کله غټېږي ستا بچي به وایي موږ له کله غټي وایي ته به وایي بیا مړه یې دا قشن خبرې راته کوي څوک راله قرض هم نه راکوي اوس هم راباندې دغه دوه دوه نیم لکه روپۍ مې قرض کړي دي دا راباندې قرض دی اوس به مزه ویم خدای زه به دا قرض د کم ځای نه ورکوم بچي مې ماشومان دي واړه دي خدای زه به دا قرض د کم ځای نه ورکوم دغه غم یو سوچ یې راسه ټوله شپه سوچونه فکرونه کوم د شپې خوب نه راځي بالکل را خوب ناراضی را قشن خپه ما جاړه ما سوچونه کوم فکرونه کوم سوچونه است ختم کلم کله و من خدای د زله بیماری براته جوړ شي زله بیماری براته جوړ شي قشن بمړ شم د دې بچو می پلارم د قشن تمړ دی تیمان اندي زبم تمړ شم بیمار ما د علاج سوک منشته چې علاج ترونو تاسو چې زمونږه بیماری ده نو حکومت وخت کم سیات کارت ورکای د سیات لپاره یا د بنظیر پیسې د تاسو نشته نه د بنظیر پیسې کتون کولند دا د چې اقدار تخپلق په پاکستان کې نه ملوي او ډیر ګران ده ډیر دردونه دي ډیر زیات غمونه دي خو چې څومره خبرې کینو درد سیوا کیږي ترور د دې چم گاوند خلک د رشتہ دار د تلاش کو صاحب جیداد ډیر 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 خ خلک پکې پروت دی صاحب مال څوک تپوس نه کوي هیڅ څوک هم زمونږ تپوس نه کوي دې مالې د خلک هیڅ څوک زمونږ تپوس نه کوي دې وایي موږ ځان غریبانانی څوک زمونږ تپوس نه کوي څوک موږ له چېرته
دله پنوم باندې وروډه نه راوړي پتن کو ډیر زیات ګران کار دی دا ډیر زیات ګران کار دی دا ژوند که تاسو په خپل کورونو کې سوچ وکړئ تاسو که خپل کورونه وګورئ نو که د چا خور یا د چا مور داسې وي دغه په زړه پسې تېرېږي راځئ د داسې خلکو سره مرستې وکړئ خپل صدقې خیرات زکاتونه د داسې خلکو له ورکئ چې د هغوی ژوند پرې جوړ شي او د هغوی روزګارونه پې چې کوم دی روان شي که دا کتونکي ستاسو سره څه مرسته کول غواړي که نه جي نو تاسو څه روزګار یا څه مزده دي نه زموږ روزګار هېڅ سم نه دي دا زه واړه ماشومه واده شوې وم ورکوټې مور او پلار ورکړي وم واده شوې وم واړه بیا به پردي خدمتونه وو د پردي کور به کارونه او خدمتونه وو نو هېڅ مې هم نه دي یاد کړي نه مې ماشین هېڅ مې هم نه دي زده کړي سکول کې څوم کلاس کې اول کې جامې پیزار څوک تللی نه خپل بابا دې دي ډېر کل ډېر ته د خپل بابا څه یادېږي مخکې به یې مونږ له روپۍ را کولې سکول ته بدلو هر څه به یې را کوله اوس سکول ته ځو واړه هر څه خوري او مونږ ورته غړېږو مونږ له چې څوک څه نه را کوي روپۍ را څه نه وي دې مور سمې ځان نه نه غریب وي پریشان یې کلی دی مخکې به ګرځېده اوس ګرځېدی نه شي اوس راته وایي وایي روپۍ را څه نه شته وایي مې واړه نه نه کتونکو د دې بچي د دې ښایسته پر یاد سره ما خپل رول سراج الله کوټوال له اجازه تر کې تل ولا چمه ابي ابي دادا خبري مال وي زنا زنا په مل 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 تړلي وینا دچی اوخکی اوخکی می بہی مرگ می لیدا لیدا جانان می نہ